الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ شپږم نمبر ټیټوریل دی. په دې ټیټوریل کې به موږ په ریکټینګل باندې ډسکشن کوو. راځو REC دا زموږ سره ریکټینګل کمانډ دی. راځو کیبورډ ته REC سپیس کلیک پریس کوو او کلیک کوو. دلته یو کلیک دلته موږ شفت او د 2 بټن یعنی شفت ایٹ د رائټ سمبل به پریس کوو او 12 فیټ کاما 12 فیټ به پریس کو او سپیس په پسې وو. یا به زد سپیس ای سپیس زوم ایکسټینډ دپاره دا زموږ سره 12 بای 12 یو ریکټینګل جوړ شو. ډي آی زر عالم ډسټنس کمانډ دی. دا پوینټ اور دا پوینټ دا زموږ سره څه دی 12 فیټ شو. دا پوینټ اور دا پوینټ زموږ سره 12 فیټ شو. دا زموږ سره ریکټینګل کمانډ و. اوس زه راځم REC سپیس کلیک 12 فیټ کاما 12 فیټ space z space e space di دا پوینټ اور دا پوینټ دا شپ ایٹ د رائټ نه بغیر زموږ سره هم دی 12 بای 12 ریکټینګل ډرا کو. خو دا صرف په 2015 ورژن کې کیږي. په نورو ورژنو کې دا شپ ایٹ د رائټ نه بغیر کار نه کیږي. بیا موږ دا ایرر راکړي. راځو REC سپیس کلیک کوو اور چمپر پسې کلیک کوو. چمپر یا CH دا کوم چې پکې بلو کلر کې وي دا د دې شرټ کې وي. چمپر باندې مې پریس وکړو. ما ته وایي سپیسیفای د فست چمپر ډسټنس آف ریکټینګل ما وله ورکړو 3 انچ. سپیسیفای د سیکنډ چمپر ډسټنس آف د ریکټینګل دی له مې بیا ورکړو 4 انچ. کلیک مې وکړو او ریکټینګل مې ډرا کړو. زموږ سره پکې ډایرکټ چمپر هم جوړ شو. دا زموږ سره په دې کې چمپر دی. بیا مې REC سپیس راواغستو او کلیک مې وکړو. زموږ سره پکې چمپر آلریډي دی. نو دا به زه واپس خپل حالات ته څنګه بوځم REC سپیس C سپیس 0 سپیس اور 0 سپیس واپس زموږ سره ریکټینګل خپل نارمل حالات ته راغلی. دا به سلیکټ کو او ای سپیس به وو. بیا به REC سپیس راوالو الیویشن. ما دلته یو ریکټینګل ډرا کو او فرنٹ ویو ته زه رالمه. دا بالکل زموږ سره په 0 لیول پروت دی. دا ریډ لیول چې کوم لاین چې کوم ښکاري دا زموږ سره 0 لیول دی. خو که زه ټاپ ته راشم واپس او REC سپیس راوالم ریکټینګل او الیویشن له زه ورکم چې 3 انچ او په دې باندې یو ریکټینګل بر ډرا کم او فرنٹ ته راشم. ګوره دا زموږ سره 3 انچ د 0 لیول نه اپ جوړ دی. ډي آی براوالو دا پوینټ اور دا پوینټ نه 3 انچ زموږ سره دا اپ لیول نه جوړ دی. بیا به ټاپ ته راشو. دا به مونږ ایریز کو. دا یو دا بل به هم ایریز کو. REC سپیس پر راوالو بیا به یو ریکټینګل ډرا کو فرنٹ ته به ورشو. مونږ ته به دا وښیي چې دا زموږ سره 3 انچ ته 0 لیول نه چوت دی. بیا به ټاپ ته راشو. دا به خپل واپس 0 لیول ته بوځو. REC سپیس الیویشن 0 سپیس واپس چې زه دلته ورسره خواته ریکټینګل ډرا کړم او فرنٹ ویو ته ورشم نو دا به زموږ سره 0 لیول ته یې راغلی دی. ټاپ ته به لاړ شم واپس دا دواړه به سلیکټ کړم او ایریز به ووایم ای سپیس ووایم. بیا راځم REC سپیس رالم. زموږ سره پکې بل دی زموږ سره فلیټ کمانډ. اف سپیس کو پریس کوئ او کو ډایرکټ په فلیټ کلیک کوئ. ما په فلیټ کلیک وکړو او فلیټ ریډیوس ولا ورکوم 3 انچ او ریکټینګل مې څنګه ډرا کو زما سره پکې 3 انچ فلیټ شوی دی. بیا زه څه کوم فلیټ نه دا واپس وکاږم. یعنی زه REC سپیس رالم. ګوره دا زموږ سره آلریډي په فلیټ کې وي. دا به زه د دې نه فلیټ ختموم. نو REC سپیس فلیټ 0 سپیس یو فیر صرف 0 سپیس. نو زموږ سره د فلیټ نه دا وتو. سلیکشن مې واغستو او ایریز مې کو. بیا مې REC سپیس راواغستو. بل پسې زموږ سره راځي تھکنس کمانډ. زه یو ریکټینګل ډرا کړم. زه SW آیسومیټریک ویو ته لاړ شم. د دې څه تھکنس نشته. خو کو ټاپ ته زه واپس لاړ شم او REC سپیس راوالم او تھکنس کلیک کم او په دې باندې زه 3 انچ 3 انچ سپیس ووایم. یعنی 3 انچ تھکنس دی له ما ورکو او یو ریکټینګل مې ډرا کو. بیا SW آیسومیټریک ویو ته زه لاړم. نو دې زموږ سره دی تھکنس اغستی. دا چې شیډ کو نو موږ ته به تھکنس ښکاره شي. دا دی تھکنس اغستی. اوس به بیا ټاپ ته لاړ شو. 2D وایر فریم ته به واوړو او REC به راوالو. تھکنس په کلیک کو او 0 سپیس په کلیک کو. دا زموږ سره واپس تھکنس نه ووتو. SW آیسومیټریک ته لاړو. دا زموږ سره د دې تھکنس ختم شو. ټاپ ته به لاړ شو. سلیکشن به والو او دا به ایریز. بیا به REC سپیس راوالو
ویډ دی پکې ویډ مطلب موټایي د دی ډبلیو سپیس مې کلیک کو دله ما ورکو 2 انچ دا ریکټینګل چې زه رالم د چوړایي به 2 انچ ویډ به زموږ سره 2 انچ دا ما اریز کو اوس زه کوم کله چې زه ریکټینګل رالم دا زموږ سره په دې حالت کې دې حالت نه چې دا موږ وکاږو آر ای سی سپیس ډبلیو سپیس 0 سپیس دا به سلیکټ کو نو دا زموږ سره په دې کې ویډ دی وته بیا زه راځم آر ای سی سپیس رالم کلیک کوم وس په دې کې ماته ایریا کمانډ راغی دننه ایریا مې څنګه کلیک کړه ماته وایي انټر ایریا اف ریکټینګل ان سکویر انچ دې له ایریا ورکه خو په سکویر انچ کې ما ولا ورکو چې زموږ سره 5000 سکویر انچ سپیس مې پسې کلیک کو ایریا پکار ده ماته وایي ته اوس دې یا لینث ورکه یا ویډ زه ولا لینث باندې مې کلیک وکړو دې له ما لینث ورکو 4 فیټ مې ورکو ډي آی دا پوینټ اور دا پوینټ دا زموږ سره لینث راغی ایریا اوس چې کو چې دې زموږ سره 5000 سکویر انچ چې کم دا ایریا فوټ کړی ده یا نه ده ډبل ای سپیس زموږ سره د ایریا کمانډ دی او سپیس ابجیکټ چې موږ دا څنګه کلیک کو دلته زموږ سره راغلی چې 5000 چې کم ده سکویر انچ ایریا دې ستا سره فوټ کړی ده 34.7222 سکویر فیټ ته او پیرامیټر یې 25 فیټ او 4.333 انچ دی دا مونږ سلیکټ کو او دا اریز کو بیا مې آر ای سی سپیس راواغستو کلیک مې وکړو ډایمنشن دله ما ورکو 3 فیټ سپیس اور 5 فیټ سپیس زموږ سره ریکټینګل جوړ شو دا به ورته دغه پوینټ نه څلور باندې ډایرکشن ډایمنشن طرف ته به روټیشن کوي چې کوم ته کمس کې پکار عقل ته دا مونږ پټ کولی شو عقل ته دا مونږ فکس کولی شو بیا مې آر ای سی سپیس راواغستو کلیک مې وکړو روټیشن نه زه دلته رالم دې له ما ورکو 45 ډیګري زه چې اوس کلم ریکټینګل کمانډ جوړوم دا به زموږ سره په 45 ډیګري جوړېږي دا انګل مونږ چې کولی شو داسې مې لاین راواغست د دې سره مې F8 مې ورته آف کو ارتو موډ او کلیک مې وکړو او ډي ای ان یعنی ډایمنشن انګولر دا یو مې پریس کو او دا انګل مې چیک کو دا زموږ سره 45 ډیګري دی اوس چې کله مونږ ریکټینګل رالو یعنی آر ای سی سپیس نو دا به زموږ سره په 45 ډیګري کې نو دا به مونږ واپس خپل 0 ډیګري ته راولو خپل حالات ته آر ای سی سپیس کلیک آر سپیس 0 سپیس واپس خپل نارمل حالت ته راغلی زموږ سره بس چې کوم دی ریکټینګل خپل نارمل حالت ته راغی د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ سره 9 نمبر ټیوټوریل د ریکټینګل نیکسٹ کمانډ زموږ سره روان دی ان شاء الله په ارګ باندې په نیکسٹ ټیوټوریل کې باس کوو